اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زه سلیمان شاه د اخصاص منشیات اسپیتال تنګینه تاسو ته مخاطب یم نن چې دا ویډیو د سباره کې ده هغه هم تاسو ته موږ واضح کو زمونږ سره د نن نه یو څلور پنځه میاشتې مخکې چې کوم دی د دیر نه یو ملګری و چې هغه په دې زلالت نشه کې اخته و په آیسو کې او په پوډرو کې نو هغه چې کوم دی موږ د هغه ځای نه د خپلو وروڼو بیګانو راوستو او هغه دلته کې چې کوم دی موږ سره ایډمیټ کو نو هغه نن ډسچارج کیږي کور ته ځي دا یو د خوشحالۍ خبره ده هلته کور کې ورته خپل بچی په انتظار دی خپل وروڼه خویندې کلیواله رشته دار ټول په دې دغه کې دي چې یاره ضیا الله به راځي او سنگ بی او سنگ بنی جوړ شوی بی نه بی جوړ شوی او تاسو ته په دې سکرین باندې د ده مخکینی تصویر مخایو په دې سکرین به تاسو وینئ او اوس به تاسو ته بیا مخایو چې د هغه وخت او د دې وخت څونه فرق دی الحمدلله په اخصاص منشیات اسپتال کې چې کوم دی مونږه دوی ته چې کوم تربیت ورکو دینی زیات تر مونږ په دین باندې چې کوم دی نو زیات زور راوړی دی موږ سره قاریان صاحبان چې کوم دي مفتیان دي د هغوی ځان له ځان له پیریډونه دي او هغه چې کوم دی هغې کې سبقونه او منځونه ورته سمی جنازې صورتونه داسې کلمې داسې نور چې کوم اسلامي خبرې بیانات دي د ژوند د تیرولو کوم چې زموږ نبی علیه السلام څنګه ژوند تیر کړی دی د هغې طریقې چې یاره په دې طریقه به ژوند تیرو دې ځای کې موږ سره د ده چې کوم دی نو خپل رشته دار پسې راغلي دي د ده بوتلو دپاره د هغوی سره هم خبرې کوو د ضیا الله سره هم خبرې کوو خو دا میسج صرف دې دپاره دی دې خلکو ته چې یا که تاسو وغواړئ په دې علاقه کې داسې یو کلي کې لازم امیران خلک شته خانان خلک شته مالداره شته دی او داسې خلک هم پکې شته دی چې هغه لا بېوسي او نشو تماشو باندې اخته نو هغه مالداره خلکو له پکار دي چې کم از کم د دې بې وسه د دې غریبو دا کم چې په دې نشه کې ککړ دي په دې خپل کلي کې هغه دې راواخلي د الله تعالی د رضا دپاره او یو هسپتال ته دې بوزي هغه دې علاج وکړی شي نو حج هم ضروري دی خو د حج نه مخکې د عمرې نه مخکې چې کوم دی د خپل کلي چاپیرچل کوم غریبانانی د هغوی خیال ساتل پکار دی که هغه نشه کوي یا نور داسې بې وسې د هغوی دپاره چې کوم دی نو راشن وغیره خوا دې خوا بلا قسمه چې کوم دی نو د اج نه مخکې دا دي بیا وروسته که ستا په چاپیرچل کې په خاندان کې داسې څوک نه نو اج لاړ شه خبره مې دې پورې وکړله چې په هر کلي کې خانان هم شته مالدار هم شته او بیا پکې نشیان هم شته د هغوی وس نه کیږي غریبانان دي د علاج دپاره نو تاسو ته خواست خ خاص اپیل دی چې تاسو چې کوم دی هغوی بوزی او اسپتال کې علاج وکړئ نو راځو دی خوا د ضیا الله خوا له چې ضیا الله سره هم خبرې به کوو د ملګري سره هم خبرې کوو چې دوی پسې راغلي دي چې تاسو څنګه مطمئنه نه د ادارې نه مطمئنه یې که نه دلته دا دونه وخت تیر کړو تاسو ته پکې بدلون ښکاري نه ښکاري د ده د مونځ هغه سره هغې حوالې سره هم خبرې کوو چې کوم ژوند دلته په دې اخصاص منشیات اسپتال کې تیر کړو د هغې باره کې دا څه وایي نو سره دلته کې چې کوم دی نو زبیر کوم چې د ضیا الله اوښی دی د دیر نه پسې راغلی دی او په دې امید راغلی چې یاره موږ یې وینو او څنګه به د کور نه پسې ده به د برنګونه دي نو دا به نن خپل کور ته ځي پنځه میاشتې پس نو تاسو به ضیا الله هم وینئ او د دې اوښی سره خبرې کوو زبیر سره چې د ټولو نه مخکې خو به دا ورته ووایي چې یاره دا راوستو څنګه حالاتو اوسې بوزې څنګه دي د هغې باره کې به تفصیل سره خبرې وکړي او بیا به چې کوم دی د نورو عوامو دپاره څه میسج ورکړي چې یاره تاسو هم چې کوم دی داسې دغه وکړي نو د زبیر صاحب څخه خبرې کوو السلام علیکم زبیر وعلیکم السلام سلیمان شاه بھائی څنګه یې خیر برابر الحمدلله شکر دی تاسو خیر خیر دی الحمدلله ډیره مننه زبیر بھائی موږ دا تاسو کو چې ضیا الله کوم وخت کې موږ راوستو تاسو راوستو او هغه هغه وخت کې څنګه تاسو ته پته ده او اوس څنګه د دې باره کې لږ شان یو دوه درې خبرې وکړه خري لیکس دی چې دا کتون کې موږ ګوري او د نورو خلکو لپاره پیغام هم شي
جی سلیمان شاہ بھائی مونږ چې جولار او سدل تنو زمونږ یقین هم نه راتو چې دا به دسی حد ته ورسی دا به بیرته د خپل سټیج باندې راشي. خو نن چې مونږ وکړو الحمدلله شکر دی لکه مونږ دا وس نه محسوسو چې جولار لکه یا نشي کلی وي یا په داسې حالات کې زمونږ نه دښ شوی. اوس شکر دی هغه بالکل برابر دی خری لیکس دی او خو لکه مونږ مطمئن یو دا او مونږ شکریا ادا کوو ساسو د ټول ټیم او ساسو د هسپتال والا او مونږ د هغه ملګرو هم شکریا ادا کوو چې چا د مونږ سره تعاون وکړو او مونږ یې دې ځای ته راورسولو. خصوصا زه د عالمگیر بھائی ډیر شکریا ادا کوم چې هغه مونږ ته دا ځای وښودو او دې ځای ته یې مونږ راورسولو او نور به انشاءالله زمونږ دا کوشش چې چرته کې داسې څوک وي نو مونږ به د هغوی دپاره لکه مونږ به ورته دا ځای ښایو او دې ځای ته به یې مونږ رالیږو چې د یو انسان ژوند بد شو دا د ټول انسانیت بچ کېدل دي. نو انشاءالله زموږ به کوشش دی او زه لکه د ټولو عوامو ته دا میسیج ورکوم چې د هر چا په کور کلی کې په علاقه کې داسې کس چې هغه نشي کلی یا د نشې نه هغه خراب شوی نو دا نه مایوسه کېدل نه دي پکار او دا دې سنټر ته رسول پکار دی او انشاءالله د هغه ژوند به بچ کېږي او بیرته به یو نوی ژوند هغه ته میلاویږي. بالکل زبیر بھائی بل خبر سره دا کوم چې تاسو ته خدا به ادب کالونه مر روان دي کور کې به خلک هم انتظار کوي بچی به هم انتظار کوي دا یو ډیره د خوشحالی خبره دی. یو انسان ته نوی ژوند میلاو شي کم وخت کې چې کم په ګن کې پروت او خبر یا وتر یا ناسته پاسته او لباس او اوس تا ته څه محسوسیږي هغوی خو به هم خوشحالي هغوی به هم د کتو په انتظار چې کله به راځي ضیاء الله دې باره کې څه وی؟ بالکل زه دا بار بار دا کال کټ کوم ما پسې کالونه هم ډېر راځي په خو زه دا یو خبره کوم چې دا ضیاء الله چې کله د نشې په حالات کې نو په ده پسې مونږ ډېر زیات ګرځېدلي وو ډېرې پیرې لکه مونږ پسې د پېښور هره کوڅه لټول او ډېر ملګري هغوی به راستلو او دا مونږ لټاو دا زمونږ په لاس نه راته دا دونه حد ته رسېدلی بیا چې کله دا مونږ له په لاس راغی او مونږ دې ځای ته راورساوو نو لکه اوس هم کور کې چې چا نه لیدلی هغوی یقین نه راځي چې یو الله به په داسې حالات کې خو انشاءالله او انشاءالله زه د الله نه په دې باندې لک لک شکر گزار یم چې الله پاک دته یو داسې ژوند ورکړو داسې صحت یې ورکړو چې کور خلک یې وویني نو انشاءالله د هغوی دواګانې به هم د دې ټول ټیم سره وي. انشاءالله ډیره مننه زبیر بھائی دا او زمونږ سره زبیر بھائی کوم چې دی ضیاء الله وښیو او هغه پسې راغلی دی تاسو ته هم ویلې دا هم یو غریب انسان و په کلي علاقه کې چې کوم دی د ده سره د اوښو رشته دارو مدد او هیلپ وکړو د هغې په وساطت سره د دې علاج وکړی شو او بیا اوس دې خو راځو د ضیاء الله سره به یو دوه درې خبرې کوو چې یا دا به مخکې ژوند څنګه تېری او څه به کوي او څه به نه کوي. ضیاء الله دې خو راشه ښه کتونکو دا ضیاء الله دی تاسو ته مخکې ما تصویر هم وښود اوس په تاسو سره دا یو څو خبرې هم وکړي چې آیا ته کور ته ځې خوشحاله یې خپه یې دلته د وخت څنګه تیر کړو دلته د تکلیف وغیره څه پریشانی څه خو نه وه ضیاء الله؟ شکر دی دلته ډېر خوشحاله وم شکر دی مونځ اودس او سبق هر څه یاد کړو په دې د الله تعالی نه لږ لږ شکر دی. مخکې به خو د خپلو بچو نه ښځو نه هیڅ څه نه به نه وو خبر او شکر دی در څه احساس راسره شو او دلته چې دا وخت تیر کو تا داسې تکلیف خو نه دی میلاو شوی یا زور زبردستی یا خوراک څکاک کې یا نورې داسې مسالې اړه د تنګو یا د سټاپ نه څه مسالې د دې باره کې هم دې کتون کې تو وایه چې یاره تا ته څه مسالې خو دلته نه وي. نه شکر دی سر جی ما اوس هم دا هغه کېږي چې یاره زه دلته پاتې شم او دلته کې ستاسو سره درسه یم. ښه نو اوس بچو له روانې بیا خو هم چکر را لګي راځي به او څه مخصوصی خوشحاله که خپه یې بچو له ځي خوشحاله یم. تا ته خو به خویندې هم ناستې کلیواله به مې رشته داره به مې چې یاره ضیاء الله راځي که نه نو مخکې حالاتو کې ته څنګه وي اوس خو چې ځې نو اوس خو ماشاءالله برابر شوی مې او سر کې مې نو خوشحاله چې ځې ماشاءالله ډېر خوشحاله یم. او دې خلکو ته یو نصیحت یو میسیج وکړه کوم چې نشې کوي هغوی دپاره یو میسیج وکړه یو نصیحت ورته وکړه. زما خو دا دغه دی چې څوک نشې کوي نو دلته دې راولي دې هسپتال ته تنګي هسپتال ته سلیمان شاه سرجي نوم یې دی او دې هسپتال ته دې راولي. ښه کتونکو دا لږ پریشر کې د کیمرې مخې ته خبرې خو به هر حال زمونږ کانټیکټ نمبر هم په دغه کې دی زه بیا هم په دې اخره کې
زه د هغه خلکو ته دا خواست کوم کوم خلک چې د وس خاوندان دي او وس لري نو په خپل چاپیرچل کې دی وګوري داسې غریبانان پکې چې هغه په نشو کې مبتلی خو د پیسو وسې نه کیږي نو زما د اړخ نه ورته دا اپیل دی چې نیمه خرچه تاسو منئ نیمه به یې زه برداشت کړم نو دا معاشره به صفا شي که نن موږ دا ونه کړو نو خدا نه خواسته سبا به زموږ بچي زموږ راتلونکی نسل په دې نشه کې مبتلا شي او دا چې کوم دی یو کینسر دی روان دی خوریږي نو زه پلیز هغه خلکو ته بیا هم یو ریکویسټ کوم ګوره الله تعالی قرآن کې فرمایي چا چې د یو انسان ژوند بچ کو ګویا هغه پوره انسانیت بچ کو نو موږ له پکار دي چې موږ داسې یو ښه کار وکړو دا هم یو ښه کار دی یو خدمت دی د یو انسان ژوند بچ کول څه پته لګي الله تعالی موږ په دې باندې وبخي نو په دې باندې د چا څه نه کیږي موږ هغه خلکو ته دام وایو چې یاره دا په پیسو باندې نه ده دې یارې ته تاسو یو کس راولئ او دام دا پکې دلته کې اوړه راوړه غوړي راوړه چینی راوړه او داسې نه چې ته پیسې راوړې او بس په هغې ما داخل کو او نن موږ د پیسو وږي چې پیسو ته ناست دي راشن راوړه په هغې داخل کا دونه چې یاره دوایي راوړه میډیسن راوړه موږ ته اخراجات پوره کوه ستا مریض د دلته کې به علاج کیږي ډاکټران الحمدلله شته قاریان شته دی مفتیان شته دی هر څه الحمدلله د ژوند د تیرولو کوم دغه دی مقصد دی هغې بیانونه ورته موږ کوو لیکچرر راځي لیکچر یې ورکوي ولا د اسلامیت لیکچر یې ورکوي ولا بلا قسمه او ټولو خلکو ته زما دا اپیل ده چې دا ویډیو سره مخکې شیر هم کوي او چې څونه وس کیږي د دې ادارې سره وکړي ځکه چې دې اداره کې د ډېرو غریبانانو او ستاسو په وجه باندې دا هغه روان دی او خاص کر مسافرو ته زما اول د دعاګانو اپیل دی ځکه د هغوی دعاګانې قبلیږي بل هغوی ته دا خواست چې خپل ګیر چاپیرچل کې څو کمی د هغوی هیلپ وکړي د هغوی د نشې نه واړوئ ډېره مننه د احساس منشیات هسپتال د اړخ نه زه ام ډي سلیمان شاه ما سره کیمرامین صابر والسلام.